600 و 27000 صحیح شو اشپیش ثواب شیو دا وا خلق ویجه گاویه والے غسه اور ز پہلا مو پ کوڈ دایم شه ایوا ویڈیو کڑی وا ایوا دے کینسر مریض وا ستر عمر شزینا وا او غډیرا ژړو کول دے علاج دے پورا ویلی چ خدای دے پورا مو علاج کیے او مو تا پچار روشی جز خپل علاج کو دغه ام ظلیم مدا دغه شزینا خوندا دا یہ پا ویڈیو شمیش سارا نوستو نو بہر حل دیتا اخپلا سا چاندہ شوی دو پکلی وطن شے او سا داغا پیسے مو تا برو برکڑی دی پدا شے داغا اول 2000 روپے دی داغا پکینڈ شے ننازیو زلی روونو میں یو کس داغا سے روکن لے ویچ دا چے چاہتا ورکوے نو بہر حل مو آغا دیتا مکشش دلے مول چے ضرورت من مو پنا زر شکو پل حل دی دی اغه نه علاوه یو خرکی دوه اغه 10000 روپے لشل یی دیوتا یو یو کا 100 روپے لشل یی یو کا 500 او یو کا 15000 روپے اتر لشل یی دی نو دا ټوټل 27600 روپے اتر غل یی دی دا تو وګڼا چې 27600 دی کسه مراد غوري غڼا 27000 دی سمرا دی 27600 دی 627000 دی 627000 صحیح شو اش پیش ثواب شیو دا خلق ویجه گا وی والے بس خدای میں دا بدنامی نہ ہو سوتی ان شاء اللہ دا کال چا ور دی اگے تا دا گا اوپر منظر شاہ بس دا تا گا وا چے خدای میں دا بدنامی نہ ہو سوتی خدای میں دا پہ خلوص شے فرق نہ رولے غوند تے میں دا و دا چا دا امداد کو سایدا شو سرا کو ای دا دغه بدلې ورکی صحیح ډیره مهرباني